زما عزت مند مشران و گران و رون و دوستان دا معاشرے دا اسلام پا سلسلہ کی مالتا دا مسلمانان دا حقن و بیان شروع کرنے دا مور پلار صاحب بیان شو دا علماء استادان او دا اولاد پا مور پلار بات نن در تا دا دو بیان کو اول دا رشتہ داران و دا حق او دویم دا گاونڈی دا حق دا سمرا جگڑ و فسادونا چی پیدا کی گی دام دا دیو جن پیدا کی چی دا یو بل دا حق خیال نساتی نو آغین فساد جوڑ شی معمولی خبرن الوی خبر جوڑ شی و قتل تنوبت و رسی گی دا رشتہ داران پا حق کے دا خدے و دا رسول سخت احکامات تھی جس اللہ رحمی با کہے دا دوار جہان سردار ہوئے چی جنت تباغ سری نزی چی دا خپل رشتہ داران سر تعلق نساتی قطع رحمی کہے تبا دا پلار رشتہ داران سر او دا مور رشتہ داران سر او دا نور خپل خپل ولان سر تعلق ساتی تعلق دا دری صورت دی اول دا چه احسان ورسرک و مالی چه تعالی خودی توفیق درکلی و غی غریبانانی و مالی احسان ورسرک که دا مال توفیق نی نو اسی ورزه که حاضر کورت ورش تپوسو که او که غائب نو خط و کتابت و اثرو که دا غی پا حقنو که داده که اغیی تا سر سل رحمی نکی نو تو ور سرکنو دا دوار جهانو دا سردار نا یو صحابی تا پوزک وی سیب زما رشتہ داران دیت زور سر احسان کم فاغیر آسر بی وفائی که او زور سر محبت کم اغیی نکی اغیی رشتہ پا سل رحمی وی دیتا چی اغیی در سر نکی یو تو ور سرکنو آغی در سر بے وفائی کے و تور سر وفا کے دا سلہ رحمی دا آنچہ آغیم ستا پا وعدکی لس روپے لگئی مثلا و تم لگئے آغیم ستا سلام کے و تم سلام کے دا خو بدل لے نو دا بدل خلاصولو تا سلہ رحمی نوائی سلہ رحمی دیتے ہوئی چھ بغیر بدلہ بغیر دسنا چھ یرمالے پیسی راکڑی زکا ورکو زمان مڑی جمدی لرازی زکا ورزم نو دا خو بدل خلاسو لی بدل خو خلق پر دو سرم کری نو سل رحمی کی بدی سست نو گوری نو بدی تا گوری چی زمالی پا وعدی کی پنزر گولی دی زبان پنزو لگم نا که لگولی کنی لگولی کستی تا پوس کری کنی کری دا طول حادیث دا کتابونو نمالمی گی چی پا سل رحمی باندی خود پاک رزق زیادتای دے دا دنیا فیدہ دا اور چی سلہ رحمی بندہ کی نو خودے رزق کاوئے نو زموخ کلی پیغمبر وی دا دا بخاری شریف حدیث تھی کہ دا چا دا خوخی چی خودے زمان عمر زیاد کی اور زمان رزق زیاد کی نو دے دے خپل والا نصارت تعلق ساتھی ار سمرا چستا مناسب بھی تپو سے کا پمڑی جمدی کی واسر شریف سے گا بغیر بدل و بغیر دلال چا نو دا سل رحمی دا او بدل غیتا انہو بدل لے دا باز خبرو نتیجہ پا دنیا کی مروزی دا آخرت نالا یو پاگی کے سل رحمی دا نو جنت تا بمزی خودے باک با پی خوش آلش او دا دوز شیطان زلو با پی اس وزی او ملیکی با در مال رحمتون نازل ہے او دنیا کی با دی خودی عمر زیادتی ہے او رزق دا حضور پاکی او مجلس ہو یا او در ناغی خبر کولے بے کدی مجلس کی داس سلی ناس دی چسی لرحمی نکی او قاطع رحمی رشتی سر پروان لرینو آگا دی پاسی دا دی مجلس یو زلوی بل زلوی چی دریم زلوی یو سڑی لا آنگا پیو لا
ترون لورا ترون سره تعلق خراب کرو دا مور خور سره نو دا مور خور دمر حقی لکه دا مور پشار او دا پلار دا خور دا ترون دمر حقی لکه دا پلار پشار نو ناسا پا غی کروارا گی امر توی خوریتو خجر تنرات لی سنگر آلی ایما دا پیغمبر علیہ السلام نا دا مور دل که زمان پا مجلس که داسی سریوی چی خپلو سره تعلق خرابی نا غد پاسی نما سوچ کو زما خو یو ترو دا غی سره تعلق نساتم نو تالا رالم چی تمی ماف کی اگر دیر خوشارش او دا بخن سوالی ولو بیارا غی دا حضور پاک مجلس تا چی مجلس ختم شد تیوی دی خوراش ویدا تمولی پاسی دی وی قربان تاویلی زما پا مجلس کی آغا کنس چی آغا دا سیل رحمی نکی آغا دی پاسی نو زما یو ترو و چایی سر زما تعلق خراب نو زلالم آقا می رازی کرا و خوشحالش نو حضور پاکم بیر خوشحالش دوی ور توکڑا وی کم مجلس کی چی قاطع رحم ناستی رشتہ دار سر تعلق خرابی ناغی بانده دا خود رحمت نوری دا سر دا جگڑی دا سن رازی رو لزمک که سن ور کئی لال لحسن ورکی آلور خور لحسن ورکی تربور لحسن ورکنی نکہ دوی دا دیکھ گا ساتلے چی دا خود دوی حق تھی لوی لی خلق بی غٹ غٹ پڑکی بے والی آلوی لی گیری بے آزر زر تسبیح باڑی خور لحق نورکی الک استا پا دی زبرگے دی باندی تی جانت نارنس تیو لی مجرمے بلوچستان کی زم اکثر غڑ گھٹ ملیان بھائی ازور تو سخت خبریں کو اخری دے خور سرو کی ماں تسن ہوئی شریعت وارو دا وارو دا وارو ٹک تک خبرانا قود حکومت سر خم دا شریعت تعلق تے خطا سرم شتکنا ناگی خوین دو لحق نور کے میراس چی سم رہی نو پلار پسی خیجی رور پسی نو خوین دولا نورکی زمان ما شرکن دا سشتا نو دا دا حق نورکن بعضی خلقوی ما تا خورو بخل ایسا نو دا دروغ وی بخل دا معتبر ندی چی تا نورکی وغا دا مجبوری نوی ما ماف کرے بخل اغلی دی چی تولا ورکی تا سر ایسا بیو جیب کی بڑ لمن کے والا کیرے چھے خور بینکی میں دا پلار پیسے ہوئی آگئی کس طرح دم رہے سارا یا از مکہ یا بلسی ورے کیوں بیتا اللہ درک دہا بخل لی آو چھے صرف زبانی جمع خرچی ضرور از تانا سن غارب نو زمان طولو کتابونا فقہاو لکی چھے پدی دا سڑی غارا نخلاسے گئے آخو دا مجبورے ناوی چھے رور نراکی نو زبس رور سارا بسل تعلق خراب ہوں ورکو لگئی چھے ورتکی دے ورے کے آبی تعالی درکی نو درور خور در تربور در رشتے حق قسم دے دا دنیا پاتے دا کسرے دیرو گھٹی اوستا مال کستا درور حقی تنور کے اوستا در خور حقی تنور کے نو اگب نتیجہ بیسی دنیا کی بنس پیرے پا دشمنوں با مبتلاش او در خدے پر اس بنس پیرے دا اکثر جنگ جگڑی پلی کی چی دا خپل ولانو دا حق پروان لاری نو رشتی خپل ساتل دق دی چی تب سل رحمی کے دا خپل دا حق نبالا وام ورسر احسان کے قرآن شریف کی بار بار ہوئے وَيْتَائِ ذِي الْقُرْبَى وَيْتَائِ ذِي الْقُرْبَى وَذَوِي الْقُرْبَى گوہ رشتہ دارانو خیال ساتے اور رشتہ داران لخبل حق ورکا ہے اور احسان ورسہ رکا ہے نو دنیا کی بم خوشحال ہے خدای با رزق دی زیاد کی خدای با دیو مازی یو حدیث کی رازی اگر چی دوائی فرے چکل یو سڑے داغو عمر لگی دی سل رحمی کئی کئی خدای داغو دا درو رزو پزید دیرش کال عمر زیاد کی اور دا بعد سڑے عمر دیرش کال ہے دے پا دے رشتہ کے قطع رحمیوں کی داغی حق ورنکی داغدہ دا دیر شکال عمر پا دریو رضو خدے بدل کی
جون خوم د خدای په اختیار کې دی او فیصله هم د خدای په اختیار کې دی. نو کله فیصلو سره خدای یو شرط کوي که هغه شرط یې پوره کړو فیصله به اوږده شي، ځکه په دې نیکو عملونو باندې عمر زیاتیږي، عورت زیاتیږي. کنې فیصلې مخکې نه هم شوي، خو فیصلو سره خدای دا شرط کوي که ده دا کار وکړو دا عمر به ولا زیات کړم، او که کار یې ونه کړو نو عمر به ولا کم کړم. نو دغه شان په صله رحمه عمر او رزق زیاتیږي. خیال کریں گے رشتہ دارانو کی زنانے آغی خلق خیال نہ ساتھ جزان لے کپڑے روڑے خویندو لم روڑا تروریانو لم روڑا اگر چی تا سرے میراث نشتا طالب خود پاکم بر زیاد کی اور رزق برم زیاد کی دا خویندو چی وادی شیوی بلکل زکر دا اعمال خود پاک مڑو تم پیش گئی دا بال بچ اعمال خدای مور پلار تخی کله په قبر کې نو مور پلار په دې ډېر خوشحالیږي چې ته د خویندو لحاظ وکړې او د غریبانه نورونو لحاظ وکړې، نو هغې هم خوشحاله شي او تاله خدای نیک بدل هم درکړي. دویم د گاونډي مسله ده، د گاونډي دومره حق دی او زموږ په دې کتابونو کې بیان دی چې ټول بیان تاسو ته نشم کړ. زمو خپل پیغمبر وای ما ته جبریل علیہ السلام د خدای د طرفه د گاونډي په باره کې دومره وصیتونه راولېږل چې ما وی جوړې رشتہ دا د وارث کوي رانه دا بکې دا بکې دا بکې ما وی جوړې گاونډي مې وارث کوي. حضور پاک وای هغه سړی اړو مسلمان نه دی چې گاونډي د ده د تکلیف نه بچنی. گوان کے دا تکلیف ہم دے چریڈو پا زور آگا گے اور دانو گوری زمانا گوان دے دا چیزان تا دیر محذب بھائی کنا دا دیر زیاد بے تحصیب بھائی بس تا چی روخ جی سگرٹ پاولا گئے دا بناوئی چی دے ما سارا چی سوکناس لی دوی تا با تکلیف لگے یا با ریڈو والا ریڈو پا زور آگا گئے. نو دم گوان دے سفر کم ناس لدا گوان دے کور کې دا گوان دی په نورو خبرو کې دکان د دکان سره کور د کور سره او سفر کې مرګری بل گاونډي ته تکلیف رسول دا ډېر لوی جرم دی او اخلاقی کمزوری ده. دا بدماش سړی په سګرټ ځان ته لوی سړی وای کنی په معاشره کې ډېر سپخ کاری مردار چې هلکه زناوره په دې سګرټ خو به ستا خوښي دی نورو ته ولې تکلیف رسوي خو دینی تربیت یې نه شوی او د دینی احکام نه نی خبر. نو ځان ته ډېر لوی سړی وی سپک نو دې ته به خیال ساتی چې په سفر کې گاونډي ته تکلیف ونه رسي د سګرټ بوی د نسوارو تکل یا بله خبره یا په زوره خبرې کول یو سړی کتاب ګوري ته په زوره زما دا شیخان قمخ الملیان چې دا سار وختي په لوټ فکرو کې تقریرونه کوي دا مې بدی شي. زه هم دې د دین د حقیقت نه دا زناور نه دی خبر تا تا چی سوک ناستی اگیتا واس کا وکنا فلو فکر کسا جاتے سوک با اودی سوک با میماری سوک با مطالعہ کئی سوک با دے امتحان تیاری کئی سوک با وکیلی مقدمہ با گوئی ولی خودے خوچقی نا خودے تا خوچقی نا دی فخ نوزان سارا پا مزاوایا یا کچا تا بیان کئی دا دیر قمقل امامان خر دید سواب پزے گناہ کئی وین دستور خدای ناراض یا رقم اقل شیخان و پیران سار وقتی با ذکرون شروع کی علیکہ سمر خلق تا دی تکلیف رسو یا دا دا مڑو اعلانات دام دا تکلیف سبب دی سلوے پر لوٹ فکر کی خیش کو کی سڑی مر دیتی دل تا پتا کال کے اعلانات کے دا دا قم اقل اماما علیکہ جماعت دا مڑو دا اعلانات دا پارا جوڑ دے دل تا بے سوخ پلی اگتا ہوا ہے یا جماعت کے سکناستی دا محلے آگی خبر شی نو فکرو کسے نہ ہوئے آنا پلو فکرو سبزی نو دا گوارے پا تکلیف کی داخل لے سار وقتی سڑی دا وقتا دا مڑو خبر را شی نو ما شمانو یری گی سڑی یری گی دا غلط رواجو ندی چی پا دے قوم دی دا قوم دا خیالات نساتی دا قامن دا خوشحال ہے ستا پا مڑی اگوی سکے
نو دا دا خامخال امامان دا خکار نده گوره دا دا جاہلیت رسمو چه پا دا لوٹ فکر دا واجه نراغه پا خوابا چه مدوشو نو پا غط بنگلی تا باو خط یا با غر تاو خط یا با دیره تاو خط نو اعلانات بیده مدو کور نو آگا شیخ حسلاق نو دیرهشتا نو بنگلشتا نو لوٹ فکر او جماعت قسم دی دا حضور پا زمانه کی یو سڑی پا جماعت کی دم رووی رونو زمانه دا شیر اکشوی دی کچا امون تیرا دی کی پیغمبر علیہ السلام دیر پا خواش وی لا رد اللہ علی خدیر دی اوڑو درن کی ان المساجد لم تمن لحاظا جماعتو نا دی دا پارا ندی جوڑ چی تاسو دا رکشو سی زنو اعلانات پکی کارے نو دا کنٹرول دا اوڑو رات للو دا مڑو اعلانات کول یا پا زور ذکر کول یا پا زور وعظ بے وقت کول دا خکار نوے خلقو تا تکلیف مرسا ہے نو دا گوان دیر لحاظ دے دا ٹون پا گوان کے مرد لی دے دا جماعت خوشان کورو نے یا دا دزی کول پختون ستا ہوئی دا خر لکیت پختون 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 خدا خر لکے دا چی دین پکینی دا پختون دا چی دزی کے سمرا خلق دے دا خوب نوخ کل او سمرا خلق دے تکلیف رساو او پا دے دزو کے سمرا معشب سو کس دا بار سم لاستی نیشی دن پا کوٹا کے دا یار ملاستی چی گولے را با دے را لیکن دس سے شیرے نو دزی کور بے وقت چگے وان بے وقت ذکر کول دا دمڑو اعلانات کول دا رکشو سیزنو اعلانات کول پا جماعت کے دا دا قوم او دا گوان دا تکلیف ذریعی نو تکلیف چاہتا مرا سا ورے سا پیغمبر علیہ السلام میلی دے چی دا مڑو اعلانات رو تشیر دا خشینا دے یو صحابی دی وفات کی گی وی پام کوئے چی زمان آدم مرک سائلا خبرو نکی چاہتا اصلا چی پاقا نائی کے راش نائی دغی دا جاہلیت چوک تاوئی چی فلان کی مرد دے و فلان کی وقت بے جناز ہے نا چی گاونڈی وی سوک نزدی وی اگی خبر کا ٹکتا یا یو عالمی اگتا وی راش یا یو دا اگت دوستانی اگتا وی راش فیلانات کل دا شریعت دا خوکر نو پسی گرٹ آپا بسونو کی دا دے گنگانو بجانو دا ناروا کے دو نالاوا تکلیف تی معاشرے تا نو دا کار مکر زو خوچ سوک دزو کی پا ما خودے سخت پد لگا او دا خلینا مکل خیریو کی جو خودے مغرک کر انا کسا ناورو ادھا گناہ حیثیت کنی نو دا دین خودم گڑول خری زکر چی دم گڑے خود تو گناہ گارے استا سارا چی سوکو ناس تی پا دیخ سمرا خلق تا تکلیف رسو اگانا تی خدا دا دے دازو چی گناہ پا حیثیتی نگو رے اپا گانا خوبا تاو رے اپا دازو مانے سمرا خلق مرشو او سمرا خاندانون سمرا خود سمرا معاشمان او سمرا خلق تا تکلیف رسے گواندی درے قسمہ دے او درے حقو نیم دے یو آگا گواندی چی مسلمان دے استارشتہ دارم دے او گواندی دے نو دا دری حق دی یو خود اسلام پا وجہ دویم دا رشتے پا وجہ او درم دا گوان دا وجہ دویم اگا مسلمان گوانڈی دی چی خپل دینا دی نو دا غدو حق دی یو دا اسلام دا رشتے دا وجہ او یو دا گوان دا وجہ درم اگا گوانڈی دی چی مسلمان ندی ہندو دی سکھ دی شیعہ دی بلچ زناور دی قادیانے دی دا غم گوارے پتا دا گوان حق تے چی غوخ پا حکی نمولا لے گا زمون کل پیغمبر دا حکم دے دے زنانو تا وی گوارے پا گوان کی یو خوروان لے گلم بدو نگنے یو دا اڈو کی سوا خپا دام لے گل بدو نگنے یو کٹوے چی پا خی یو سمسے او با پا کی زیادے گا نو چی خپل گوان دے لپرچ کی ساگو لے گے یا والا پیالے کی خوروا ہو لے گئے اب سمرا زیادہ خوشانش دا دا پیغمبر علیہ السلام حکم دا گوانڈی دا کسی مخیطا با پوست کی نمورزے اندوانا دے اکھوڑا خٹکی دے اکھوڑا لامونا دے اکھوڑا
وره پام کا هغه پټ پپټ خپل کور کې کی کیده بیا دغه ته ورسوه کیدی شي چې ستا توفیق وي ستا بال بچې خوري او د هغه توفیق نی هغې چې دا پوستکی ویني نو هغې به خفه کیږي نو هغې ته که ورکولی شي خو ډېره ښه خبره ده او دا به نه کوې زمونږ د خپلې پیغمبر نه چا ته پوس چې د ګاونډي کمې پورې حق دی وی د ګاونډي دا حق دی چې هغه تا ته تکلیف در رسوي ته مه ور رسوه هغه چغې سورې وي ته چغې سورې مه وه که هغه ستا ته تکلیف در رسوي ته ورته مه رسوه زمونږ د حضرت امام ابو حنیفه په واقعاتو کې لیکي د لویو خلقو لوی زړه وي امون خو بیکاره یو نو زړونه هم تنګیږي زر نو یو ګاونډي و یهودي نو هغه ښځه وه دوی کره به یې د کور ښځه نه راغورځوله کور چې به یې جارو کړه هغې کې هر قسمه ګندګي ده به په مزه به یې وروسته هغه راغونډه کړه او بار به یې غورځوله سمو د دا کیل غی وکړه اخذ دی خاوند په مشوره دا هر څه کار کوي دا سړی وایي چې جوړې دا دوی کره موږ نه غورځو ځکه ما ته یې چېرته د خولې نه ګف قدرې نه دی وخکې او نه یې راته ویلي چې ستاسو تکلیف دی ما زه ترې په چل کې تپوس کوم امام ابو حنیفه له مخې نه راغی او ستړي مشي وکړه وی صاحب زمونږ دا واړه ښځه له راغورځئ خو چې تاسو کره خو چېرته نه ده راپروت او ښه معلومه خبره وه نو دې ورته وایي وی د ګاونډي ډېر حق دی نو که تاسو موږ کره ښځه له راغورځوئ زه خیر دی هغه سنبالوم خو چې ستاسو حق پوره شي هغه سړی ډېر په جړا شو او معافي ترې وغوښتله او خدای ورته هدایت د اسلام په اخلاقو او په نرمۍ او د بل د حقونو په لحاظ به د خلقو زړونه مایله کیږي او په سخته داسې یو سړی شراب اسکلو او نشه راغورځېدلې وو لکه د پوډېري په شان او د خولې نه زګونه ختل او مچان پرې ناست یو نیک مسلمان ورغی هغه په دې پوه شو چې دا سړی خو عاجز په مصیبت د وجه نه په داسې حالت کې پروت دی ورغی هغه مچان یې ترې وشړل او خولې والا اوس پاکه کړه او په مزه مزه یې پرې لاسونه واغ هغه سړی خدای ښه کړ راپاڅېد وروره دا ولې ده ته وایي وی ته مې ولیدې چې د نشې په حالت کې پروت دی او په خولې دې مچان بنګېږي او د خولې نه دې ګند ځي نو ما هغه تا نه لرې کړه صاحب خدای پاک هغه ته دومره هدایت نصیب کړه چې هغه توبه وکړه وی د دې نه پس به زه شراب ونه څکم په دې لږ عمل او په دې لږ نرمۍ خدای پاک هغه ته هدایت نصیب کړه نو چېرته د ګاونډي سره دا خیال ساتي دې کې دام داخل دی بخاری شریف کے باب دے باب حسن العہد من الایمان چې چا سره د تعلق پاتې شوی په حج کې سفر کې او زه د علم په سفر کې او زه د جهاد په سفر کې او زه استاد دې پاتې شوی دی نو تبا دا خیال ساته سلام لبور دے تو فبا لے گے تعلق باور سر قائم ساته چې هغه رشتہ او تعلق دې د دین د وجه نه راغلی دا بدماشه دا وجنه نه دا حج دا سفر دا وجنه دا عمره دا سفر دا وجنه دا علم دا سفر دا وجنه تا با دا اغا پورا خیال ساته پا دی سلسله که زمون دا خکل پیغمبر دا عمر چیک چرتا بے کلا چی لیل آلک یا بولا وخر آنا فرس که نظر بے دا خدیجی بی بی خور و او رشتہ داران نو آغیل بے اولے گلا نو عائشه بی بی وای دې خودو کې دغی کلا سیالی وی چې سیب ته د خدیجې دومره خیال ساتې پخوا یو کونډه ښځه وه
او غافون امنو مثلا خلی سراو او غم مخکم را شوی را او تالا خدای پا خشتا خشتا خزی در کری دی نو داغین دم را پروالا را حضور پاک رینا را آقا دا سوا دم را خدمت کردی او دا جیبا خبر را پا مختز مکی اول مسلمان خزا را خدیجه بی بی او پا مختز مکی اول شهید خزا را حضرت سمیه بی بی ابو جہل پچھاڑا وارا آپ پٹوڑ عالم اسلام کی اول سخت تکلیف دا دین پبارکی پا خزر آگلے رہے اگر دا فرعون خزر آسیہ بی بی او قرآن شریف کی دا غیر ذکر اگر مسلمان شو خاون دے بادشاہ دے او مشعور ظالم او پا دا سے مر گئے مڑکڑا چھے پلا سنے والا میخون اٹھکوانا آو پخ پوئے نو خدای دا آگا بیان کیو فرعون ازل اوتار فرعون آگا ظالم بادشاو چھے مخالف بیدا سے نو آجا سڑی نا چھے پتور سر پرے کے خپاسانا مڑشی وچھے پوخی تے پرے کے لگا لگا نو دا دیر سختی دا لکا امریکی چھے مسلمانان و بندیوان و سرا پدے اخپل دا کی کڑی دے اوسم کئی بے ظالم قوم دے انگریز نو دقشان فرعون فرعون با مخالفین سملو او پا میخونا بے پا دیلا سنو والا ٹک والاو پا خپو او پا سینو او غٹا گٹا بے پا کی خورا او پا دی طریقہ بے وجل نو پا مخت دزمکی اول شہیدہ چی پا دی سخت ظلم شہیدہ شویدہ اگا خضر حضرت آسیہ او پا مختز مکی اول محدثا جدا پیغمبر دیر احکامی منترا رسول دی اگا بی بی دا زنانا حضرت عائشہ صدیقہ دا غمر الوی محدثا او عالم و فقیح حضرت رشتہ نو دا گوان کی او رشتو کی دا خپل خود خیار ساتن او دا گوان ساتن گوان کپا کور کی کپا سفر کی کپا بس کی کپا اوٹل کے ناس دے تب دا دی خیار ساتن اغیط اب تکلیف نہ رسے دا دا مسلمانے تعلیمات تھی گوارے اور کزان تسوک دیر ورزی اڑوئی چی دا دن ننی خبر نو دا زناور دے